الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. تو سورة الاحزاب آخرانی آیتونه دی احزاب کی لمبے د دو رواجونو اللہ تعالی رد کئی او اغا دو رواجونو رد سر اللہ تعالی پا ذہن کی او تصور و کانسپٹ اچھے انگریزی کے ممورتو چی فیکس آر سیکرڈ حقائق مقدس ہوتے ہیں او تاسو مو یو کتابونه ګورځنه کوم کلام کې شروع کوي حقایق او اشیاء ثابته تصورات سره دې کې تغیر نه راځي که سړی اوس تر کې پټ کې وای چې دا شپې 2 بجې دي دا شپې 2 بجې کې ها که ور سره لاس کسان او مری چې دا شپې 2 بجې دي نو بیا هم شپې 2 بجې نه دي درځي 2 بجې دي حقایق او اشیاء ثابته نن دې کې غوي وای چې فاکس اف سیکرټ اردو کی مونږ وایو چې حقایق مقدس دي اللہ تعالیٰ دا غدوری واجونا کوئی چیز دا خود صرف استاسو تصورات دے حقائق و سر اس تعلق نشتا ہے نخو پا کلمہ دو زہار بانے خضا مور کی گی او نخو تفنی بانے پر دے زوان دے سڑی جوئے کی گی اخو دا خپل پلار بور سوئے دا خو زان لخپل یو لینی اج دے پل زان لیو شجرہ دا پل یو جینز دی کتا پی دیر دا اولا رے ڈی این اے ٹیسٹ اوشی اگر میں نسبت کی دیدر ڈی این اے ٹیسٹ بانے پھر پلا رہو لی کہ تشکیہ پھر پلانی پھر اٹھ رہے محترم مرونو نعاز پہ کو رتا سو خدمت کی چید سورہ الاحزاب ابتدا کی اللہ تعالیٰ رضا غدو و رواجنو قررتو کو ما جعل اللہ لرجل من قلبین فی جو فی اور پسی وما جعل ازواجکم اللہی تظاہرون منہن امہاتکم ان امہات وما جعل ادعیاءکم ابناءکم دا مو یقیده داوا چه زهارو کی دا محرم ابدیش لکه دا مور غنده چه تبنیو کی احکام طول دا ابن حقیقی شی اللہ تعالی وی دا تصوراتی دی مانے حقائق نو بدلی گی نقو پا دا زهارو آلا کلمه بانے خود استا مور کی گی نپا دی تبنی بانے دا پردی بچی استا حقیقی زوی کی گی نپا احکام دا شرع مرتب کی گی خبر مزین کرال نو دا اغین حاصل تی دا شو چه حقائق حقائق دا پا تصورو با تصوراتو بانی مبت دوائی اور دی پیغمبر علیہ السلام متعلق چه تاسو دا کما پروپیگنڈا کوئی منافقان اللہ تعالیٰ او فرمائی چه دا صرف دی دا پارا کئی پروپیگنڈا دی دا پارا کی گی ما تو کرے ما اس دی برگور دا پدا را ذکر کو نو ایدر سیاسی میدان کی چیئے نو وقتاً فو وقتاً کلب جلوس و باسی کلب جمسکی کلب احتجاج کی کلب حکومت پسی لگی آئے نمائی دا حکومت دا فرشتی چوی تی لگی آئی اگا عرص لیکی او ستا یا پرسنل فائل جوڑی گل دا حکومت سرا وہ وجدو ما عدیل حاضر آولا یسلم ربو کا حالا صحیح دلتا خو یسلمو اللہ پرسنل فائل جوڑی پرسنل فائل جوڑی حدیث قدسی کی رضی نبی علیہ السلام فرمائی چی دا ہر یو سڑی دا صالح و آمارو دا اغا پرنٹ آؤٹ با دا اغا پا دی خلاص بانے دم را اگد اوزی چی دا مشرق نا مغرب پورے بکوری دا دا کمپیوٹر چی پرنٹ آؤٹ ہوا سی نا دا کاغذ نا دے بیرے کی بیرے کی او دا بدو آمارو دا دی پرنٹ آؤٹ با اوزی پا دی لیفٹ ہینڈ بانے دا با ہم دور اگدی لگا دا مشرق نا مغرب پورے نا دا اغین اباد با بیا اللہ تعالی دا دی ایویلویشن دا سکولت اور خفت پا اساس تاسو حدیث دا بخاری کی ہم پہ فنجیت حدیث کی اخیر کے دا حدیث دا بخاری دا ختم پر والی بکر دینا ہے کہ میں دا ذکر کر دے آمار دور تلن جی کہ صرف صالح تلن جی تو تو موقف حدی پتی تو موقف حدی پتی ہم ان دوچی راجخ مذہب دار جی دوار تلن جی سکی دوار تلن جی فمن سکولت موازینو ہو ومن خفت موازینو دوبارہ تو دیر عرض میں کو رتا سو خدمت کے جو اس دا حکومت ہوئی لگیا ہوئی دا دے سیاسی خلقو طول حرکات اقوال کردار دا زان سر پریکارڈ ساتی کہ کم زی ششم ماتشی دا ہم پریکارڈ بانی بھی کہ کم زی گاڑے اس وزی دا ہم پریکارڈ بانی کہ بس پائل جوڑ کی اوزان سر ایکی دی کہ کر دا لیڈر یا دا سیاسی کارکن یو حکومت تس پرابلم دوڑی زیادہ ناغی آزور فائل نا دوری اوسن کی بارے رہو باسی مجسکر تو وارنٹ جاری کا نو اخبار کے راشی وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے گئے 1986 میں مسجد خونہ گل میں اس نے فتنہ گیری پیدا کر دی
صحيح نو سر تخليل رو جاس کی اصل زول کی تابع رات سے کا ہوئے تو نا غریب لب ناس دبا وش وہ جا احتجاج بیا روس اس حالات مساعد نبی تا ہتا پتہ چیا نا مساعد شی رہے اس تا خبر سر نو محترم رو عز کو رتا خدمت کی کہ اللہ تعالی فرمائی چې دا خلق تا باندې دبا و دې پار لا ودی چې دبا و او چې ته دبا و شې نو خاموش بشي اده دا غیل الله د ټول نه لوی ناکامی دا چې دې کله خاموش ان چې دې کله خاموشي نو بس مخالف خوشاله شي مخالف ها خوشاله شي بس خبره په ځای باندې ودرې ده نو الله تعالی فرمایي چې یا ایها النبی ابتدا رسول احباب لا تطع الكافرین والمنافقین پیغمبر کا اللہ تعالی بھی سمسور سے رسول اللہ علیہ فرمائے کہ پیغمبر کا اللہ بھی تین شاہ یہ سارے تو تو اللہ تعالی نبی علیہ الصلوۃ والسلام تو تین شاہ نہ خود دباؤ نہ دربان نہ ولی خاموش گئی دے اعصاب تین کا جان مضبوط کا اعصاب تو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سارے تو لوی مقام سارے تو لوی رتبے سارے تو ڈیر عظمت یا انسان دا انسانی کیفیت اور تعارض کے دل کرنا عارض کے دل دکھیے دو آئے عارض کے دل کرنا عارض کے دل ما کرو چرتا سے کر کو ما یو مولوی صاحب کہنے پڑو کو یہ بس پدے کے یو مولوی صاحب کو فتنہ کیا چھوڑی ہو فتنہ کے خونہ ہوئے بس یہ اسوارے کرنے بھی پوئی دو نمائے سو آئے بے وجہ دا باو بدے روح کے رنبے حدیث راب لے اس پہ امام بخاری دی امام دواری پہ تعلیق پانے خبر رکھئی کہ قال الزہری کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام میں جزام را قربان بے تا خود پیغمبر کو دل دو از مدد دے دوبر مصیبتوں تے ٹنگ والا اڑو صحیح میں دا خود رسین نہ کہ نبی علیہ السلام بارے بعد اس کیفیت را کھلے نہ میں اعتراض دے بخاری دے کہ زہری دے کہ پیغمبر دے بس میں خبر ہے پدی میں پوئے کا کہ اعتراض دے زہری دے او کہ بخاری دے او کہ پیغمبر پاک دے وی وجہ دے پیغمبر پاک ذات تمرا کبھی ذات دا خبر نے دا کیفیت نہ ما ورتے میرے زہری خبر کو غلط کو خود خدا خبر سر بس کو چے لعلک باخع نفسك ان لا يكون مؤمنين لعلک باخع نفسك ان لم يؤمنوا بهذا الحديث اسفا نبی ابر اس ٹیلیفون کے موڈی سے کر وی وی اس نے ایمان ٹنگ سے گنی بس کلاپ شو اسی جانا ہنس میں کو رتا خدمت کی کہ اللہ تعالی رسول پاک تو کی جان ٹھیک کا لا تو تغیر کافرین و المنافقین مد کافر غلط خبر مانا مد منافق غلط خبر مانا او دا کہ میں پروپیگنڈے چتا پسے کئی استاد صدا معلوم اپ دے پر سیرت والا کتاب کی اگر جی اب تم یہ دا خبر واضح کرے کہ غزوہ بنی مصطلق قران دے وقت غزوہ احزاب قران دے وقت بنی مصطلق قران دے وقت او غزوہ احزاب قران دے وقت مورخین وہ دو طریقوں مانے دا ذکر کئی سوک احضاب اڑان دے ذکر کی مستلق رسطو ذکر کی سوک بنی مستلق اڑان دے ذکر کی احضاب رسطو ذکر کی ما اللہ پکے دا ذکر کرنے لے چھے دب بنی مستلق دا رسطو والے دلیل اگر چھے پا تاریخ کے رائے دی دعا تو ما اسے چھے آغا واقعات دعا رو تکو بھولے نو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمائی دا صفوان ابن معطل سلمی پا حوالہ بانے وکان یرانی قبل الحجاب وکان یرانی قبل الحجاب نما دی خبر ہے کہ مفسرین متفق دی چہ دا حجاب لون بنے حکم سورہ احزاب کے نازل ہے نو پتہ ہو لگے چہ دا احزاب دی نمخ کے نازل ہے نو غزوہ احزاب دے بنی مستلق نہ ہو رات دی او کنی وکان یرانی قبل الحجاب دے امام بخاری دا الفاظ دے تشریح کی دے لیکن میں سمجھ دا کہ تعالی کی گنا کہ بیا دا حجاب حکم دا احزاب نہ علاوہ بل سے کم دا دین لون بیرا نو محترم رو عرض میں کو رتا خدمت کی کہ اس اللہ تعالیٰ وہ فرمائے کہ دیکھتا پسے آغا پروپاگنڈا ہوگا اس دا پروپاگنڈا در پسے کہ یاد آئے اوکڑا بیا در پسے آغا اوکڑا کہ دا انکور سر نکاہ ہوگا انکور سر نکاہ ہوگا نوچہ دا پریشر در باندے رہا اس تو سے اوکڑا دا پریشر او دباوے نو اس بدر تا خبر ہے کہ چی بھی سر کمپرومائز ہوگا پتے بند را سر کینا خبر دا انکی رادا دا جنگو نٹول چکی دا دیر پا جنگ مالے مسئلے نہ لکی کو جام خودی دا پارا کی گی چی تاگا مخالف دے دن دے ٹیبل والے ناس دے تیار نہ دے نو لگی غوزہ پا میدان کے چی خبر ہی بہت یار شن خبرم دے انکرا نجی آخو یا آغا خپلہ چاہتا ہوں یہ رفضہ دنی میستا شن خبر اقرابی یا بل سلے نام میستا شن یہ رفضہ خبر اٹھے یہ رفضہ کنٹرول نہ ہوتا ہے نو بیا ورته چې اوس به اقوام متحده کینی یو بل ارګنایزیشن کینی د کلی جرګه کینی نو خلک کینی او هغه سره خبر او کی نو نبی علیه الصلاه والسلام ته الله تعالی وې چې پرشر در باندې راونی اوس به ته خبر وړاندې کړي چې مونږ سره داو منا داو منا داو منا
نبی علیہ الصلوۃ والسلام تراغلت وی دار اثر ممن چه زمون دا معبودان خدایان دی دار اثر ممن چه دا معبودان مستحب دا عبادت دی وی دار اثر ممن چه دا مشکل کشایان دی خو صرف دار اثر ممن چه ردوی شفاعت غالبا یا شفاعت قهری دا یو امر ثابت تی قیامت ورس چه دی خدای تخبکی دی خدای بردی پا پاوری دین شفاعت قهری مانا دا؟ ما من شفيع الا من بعد اذنه شفاعت قاري دو يقيده دوا چې دوی خدای ته خپل کې دي چې نه دا سره زما مګر نه وبخي نو خدای بیا نه شو کولای خدای بیا له زنه مجبور دی یا کمزور دی معاذ الله ما الله تعالی ورته اومه چې دا شفاعت قاري ورته اونه معنی دا دې دا ټول د باور در باندې دی په راوس کړي نه خو شرک جوړا دا حدیث کې چې راځي اگر سند کې مقام دی او حدیث کی چرادی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی کہ لکل شیء قلب وقلب القران سورۃ یاس تے ہر شیء قلب اور قران کریم قلب سورۃ یاسین ذکر دے کو موضوعات کے اہم موضوع دے نفع شفاعت قہری نو چہ دا نفع شفاعت قہری دا اہم موضوع دا او سورۃ یاسین کے ذکر دا ما لی لا اعبد الذی فطرنی و الیہ ترجعون فاتخذ من دونه الہۃ ان یردن الرحمن بضر دا موضوع دا لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون اني اذا لفي ضلال مبين چونكي ياسين کے نفع شفاعت قہری کی گی اللہ تعالی وہ اذا قلب تو شرک نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا کہ سورہ یاسین قلب القران دے تے قلب تو شرک دے سورہ یاسین دے قلب تو قران دے اللہ بھی دا خبر اور سر نہ مانے لا تطع الكافرین والمنافقین نبی علیہ السلام نے دی پروپیگنڈا شروع کر جی دی سڑی کو نبی علیہ السلام نے کو گویا ولی ان غور سره وادو خدا محرم ابدی ده لا و حلال ابنائکم من لا طلب قصي و رواد شي كان ان و حلال ابنائکم الذين من اسلاب اسلابكم جداد سلبي بچي ذکر دے هر چي رضائي بچي دے اد حديث دوجي و سر ملحق دے يحرم من الرضائي ما يحرم من النسب و ده من اسلابكم قيد ده من وجه احترازي دے من وجه اتفاقي دے احترازي دے صرف ده متمنا دے استو ده پارا ده رضائي دے استو پارا نه بابا دا دعاؤں کا او ان گور میناس تے شملی شار نو ورتے وی واسہ نکڑ دے نہ واسہ میں دے کرے وے خان ہوا دے واڑی بیا جوے واڑی بیا جوے لوی دل واڑی بیا غل واسہ واڑی بیا ول می خا واڑی بیا چا ٹائم اندان واڑی تا بلوی کتاب رو نو مقصد ہے کہ اس ان گور میں پیش آ گئی خود دے پر بڑا ڈیر تمہید کے مقدمات اور جیش دیو مقدمات بڑا ڈیر مقدمات دے جیش دی بڑا ڈیر سکرا کو برائی نہیں تبھی بنی نتیجے طرح اللہ تعالیٰ ویچہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو ناری نزمی ریشتر کی ان گور چلتا رہا ما کانا محمد و نبا حدی من رجالکم نا اغی دنکو تلا سواجو من گورا کا پنجا دنیا کی پیوشا روان دی لوگوں نے لہجات اور لوگوں کو فرق دے دس پنجو نیو ورتا پائے وہ جی گیو می فائیو ہم نے کلیا نہیں کوئی میں محترم ہوں عرض میں کو رتا سے خدمت کی چاہیے راکا پنجا محمد و
تو دو مونږ سره چې ابای مرشوا بس ابای مرشوا د ورته غم نه بخلاش الله تعالی ورپسې لکه کلمه دې استغفار کوي ولکه رسول الله وخاتم النبی نن ته ما برګره ته وې چې د رسول الله لفظي ترجمه کوي تکنیکی ترجمه کوي جما كان محمد ابا قدم من رجالكم محمد رسول الله دي جسماني بلار ده حس يو نارينا نده ولكن رسول الله دي روحاني بلار ده الله طرف ما وخاتم النبيين ده بلار والي دائمي ابدي ده بلار والي دائمي يعني دنیا با آباد ورد ده زامن با پیدا کی دي ده منشور ده رسول نبي عليه السلام روحاني اولادی او ده غلشن ور روان کرده ده الله تعالى دل خبر استدراکو کچھ نخل کو زید تک مو خوشحالی دیانا چی بس ابائی مرش رواتا بے اوشتی دا اللہ ہو لیکن رسول اللہ دا اب روحانی دے و خاتم النبیین او دا پلاروالے ہم تایمی ابدی لے قیامت کو دے نوز بے ورپسی بلا خط شا پیدا شا یا بلا خوشحالی ایتا میلاو شا چلو اوڑا دا اخلاص شو بن پیغمبر بن رالی آشی دا اخلاص شو بل پیغمبر بن رالی گی صحیح اللہ تعالیٰ فرما کان اللہ بکل شین تاستا فتح استغیو پیغمبر سو سنار کا اور ایک لوہار کا داد لوہار گلز دے داد لوہار گلز دے داد لوہار گلز دے کیا مطلب پورچے لیگو خوشحالی بیمہ وکان اللہ بکل شین علیمہ اگر قادی آنا اگوی پکوی چی دا نبوت خود باری رحمت دا خنزیران دا فلسفتی نبوی یو شیگان فلسفه ټینګه وای نمبر اول او یو پد یو کیندوان فلسفه ټینګه وای الله تعالی د ګمرانو د پاره حق پرس فلسفیان بیا پیدا کی په دې هندستان کې د اریا سماج د پاره قاسم العلوم و الخيرات منبع البرکات امام المتکلمین حجت الاسلام و المسلمین بانی دارالعلوم دیوبند حضرت مولانا محمد قاسم علوی رحمه الله علیه پیدا پرون ذکر کو پنڈ دیا نا یہ اولو ہے فتنہ شروع کرے وا کہ دے مسلمانہ نو دا عقیدہ دا یا اسلام دا ہو جی بارے قادر مطلق دے قادر مطلق دے نو یہ خبر غلط دا خبر اصل دا غلط دا دے قادر مطلق ز کنا دے جے پخپل امادت والے قادر نے رضان نشی بولے پخپل امادت قادر نہ دے نو دے قادر مطلق دا عقد وجود تصور پوچھتا قادر حضرت نانوتی رحمت اللہ علیہ وہ مناظرہ کی تو عجیب انداز ورتا خبر اوکڑا ورتے کہ قادر مطلق نہ دے نسل ناغب قادر مقید دے نو ورتے تقید خود مطلق کی جیوتا ہوں مطلق او منہ شو موجود چے ناغب اس پاسے دے زندگی مولا سا خبر نو ستیز اگر رہا ہے ازل سے تا امروز چراغ مصطفی سے شرار بولا حدی دا مونگا اسی حیبت زدہ شو مون باندې کله کله هیبت راشي سبا کی زمر ګورو دوم اس ته نور به هغه شان راشي دی او تبې تر تبې کېږي چې مشي دی او بیا ورا پاتې څه د حوادث زمانیه نو تاسو په دې منځ کې وای چې عالم حادث دی حادث معنا سره چې پاس سیکنډ سیکنډ کې په تغیرات راشي صحیح دا تغیرات به کله د خیر پر اخرا دی کله به د شر پر اخرا دی نو چې د خیر پر اخرا دی نو بیا په تغیر باندې تل برداشت کیږي نه خو چې د شر په حواله باندې راځي تکلیف راځي نو بیا ته تل برداشت شي چې جوړ قیامت راغی نو زه مرګ وروته نه قیامت ته نډه راځي دا قیامت وو اثر چا ته راځي صحیح نو ما زه پر کوم دا خبرو کوم چې ځان ټینګ کا نو الله تعالی رسول پاک ته وایي چې ځان وو ته ټینګ لا تو تغير الكافرين والمنافقين ذكى النبي عليه الصلاة والسلام تبكيريت على سيدة وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك قليلا ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا وإذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها ثم لا يلبسون خلافك إلا قليلا سنة من قد أرسلنا قبلك من رسل القرآن دير وجي خبر كي أسيت ودسر ياري بيتاك أسيت ودسر ياري بيتاك ده تاني فرنسي ده دسکه یعنی دا دومره مخلص کلام دی چې دا د بټنې پرانی لیکو کلاوس نه در راځي حافظ سیرازی وایي چې عروس حضرت قرآن نقاب آگام بر انداز اوس موږ ماډل جدت پسند شو څه شو
جدت پسند شو نمن دوست پتیم کیوں جدت پیدا کرو ما ورته مګریا جدت دا د حوادث صفات ده دا د قدیم صفات نه ده د دې دین منبع دا ذات قدیم ده دې کې جدت نقص ده په دې کې قدم صفات ده صحیح نو قدیم دین کې چې څومره خبره قدیمه ای نو دومره قوی چې څومره جدید شي دومره بیا صحیح دا جدید صرف د قدیم د تشریح لپاره استعمالونه شي د جدت رنگ ولا مور کوا دا د دین د روح خلاف ما وای ما د ساينس صفات داده چې دې کې څومره جدت راغله نه یو تیوري یو ساينس دان پېښه صحیح اوس هغه تیوري چې څوک پر پریکټس شوی نه ده امر شوی نه ده چې څوک پر پریکټس شوی نه ده یعنی امر شوی نه ده نو تر هغه پورې په کې دا باندې احتمال دی دا خو چې کله پریکټس کې او عملی کې او په نتیجه مرتب شي بس دا امر شو سي تقلید نشي کولای اوس تقلید نشي کولای امر واقعي چې اوس واقعي شو نو بیا انډو کولای شي بس هغه واقعي شوی دی صحیح اوس چې پیدائش نه سو زما یعنی پیدائش معلوم کولای شي اخو جو سو پر خدای وانی تغیر پر بجوان دیز دبرا یہ ہر یوشی ہر ذرہ ذرہ زکر دا امر شوے دے محترم رو عرض میں کو رتا سو خدمت کی چیز دا غدین و دے کے قدم دا بہترین صفت دے و سائنس کی تجدد یا جدت دا بہترین صفت دے یو تیوری پیشی جو سو پر عمل شوے ندا بل سائنس دان بل تیوری پیش بل سائنس دان بل تیوری پیش او چې نوې تیوري راشي نو هغه ورو ورو سره اتوماتیکلی شاته راشي او سره چې اوس نوې تیوري دا راغلې ده کله کله تاسو ته وګورئ په دې اخبارو کې راشي چې تر اوسه به تاسو د سر درد لپاره د پلانې ګولې استعمالولې او بل ځدی استعمال کمپنۍ عثمانه ګو ځکه چې میډیکل بورډ وي چې دا په کډنی باندې بد اثر اچي پین کلر خو دې درد ختم کی خو کډنی ته سایډ افیکټ زیات دی لہذا کمپنۍ دا اوس ګولې واپس اخلي پتہ ولا کیدا چی تیوری وا تو سم ایکسٹینٹ تا پریکٹس یوں وا او اس کا اغیر دل نہ قائش پتہ ولا کیدا لہذا اغا وی ڈراش نہ وی تیوری یا نہ وی فارمولا بنا صحیح او سے کر منگ وی چی ختم نبوت نو دا دین امر شو نو چی دا دین امر شو نو دا وی ڈراکی دینا دی اوس واپس کی دینا دا واپس اپنے نا دی وجہ پر امر اعلان تو ضرورت پیدا شا دا دا دوستان په جګی آزادی کې الله تعالی دې مې تر علماء اسلام دا 7 سالا کم کانفرنس اراده چې کړه الله دې کامیاب کامران کی الله دې په خیر باندې او کی عزیزانو فاطر اوس ستاون کی دا د آزادی جنگ کې وش په دې کې د انګریز د استعمار خلاف ډیر یعنی دلې را سره او په جګر سره چې لړاو شو د مسلمانانو را شو نو هغه خو په شی باندې تحقیق کو چې څو شو ولي او شو څنګه او شو چا دا دارو کې سره نو ریپورت ورته ملاو شي چې اندوانو هم جنگ وکړو په دوه به جګړې سره نو سکانو هم وکړو دوه به جګړې سره نو مقامی سایان هم سره وجنګېدل په دوه به جګړې سره نو په کوم انداز چې مسلمانانو هم سره جګړو اگر چې په دسیسو او سازشونو په مکارو باندې مناکام کو په چې څومره به جګړې سره مسلمانانو جنگیدل نو دومره به جګړې سره حضرت مولانا قاسم سنان او پی حضرت حاجی امداد الله سے مهاجر مکی حضرت مولانا شید احمد گنگوہی رحمه الله بنفس نفیس باندې کې شریکان نو محترم ورو از به کور تاسو خدمت کی رپورٹ ورته ویلاو شو چې مسلمانان ډیر به جګړې سره او جنگیدل او چې مسلمانان ډیر به جګړې سره او جنگیدل به ولې او جنگیدل وې دې په عقیده جنگیدل چې دا جهاد عقیده جنگ ادھر جدا جہاد دے ناغیم یہ دا خو بیا مستقبل کی خیئے وار دے بیارا پاسے دل مدھا دا مکر کمی حربی چی مونگا استعمال کرے دا خو سغی تا معلوم شدہ خو بیا نشو استعمال کرے نئے چی بیا بے مخنیوے سنگ کرو نو ماہرین او تنگ ٹینک ورطا اوے وے مخنیوے بے پدی انداز بانے کی چی جہاد تصور والا دزین نو باسو نو مشران ری وین شروع ته کې دا څه وبا څه مې دا کو دي ته زور ته مو کوي شو استه له دا به سو کو بس مولیان صاحبان خرید په چې غي یو بس مولیان واخلې چې غي هغه وین مولای نه شي استه نو وین دي ته زور ته چې مولای نه شي استه بیا یې سو کې استه شي په پیغمبر ولا په کار چې شي منسوب کی ما ورته یو پټوالی سپېدا
پټواره جزرا خاص پټواري ذکر کو نو کو پټواره خاص راځي یو سړی ته چاره تا پوسو کو ویر دی پخوا خو تاسو نمونه بدل کړی زما نه راځي او پخوا به د تاسو انتظامی افسر ته مشر ته اسسټنټ کمشنر دی اے سی سی بی د زلی هغه ته بی سی سی بی ورته ته پته نه تاسو راځي نو بدل شوی دی ټرمینالوجي بدل دی سړی اوس تر ډی سی نو صبر شوی وي ورته او ها DCO ورته ورته یو اوه ورته ورته یل مسر پخوا لکای نو سر لکای یو د بند ته پوسکو وی د دې ایس ان سو لوی نا ورته د دې ډی سی او وی د دې ایس ان سو لوی نا ورته د کمشنر او وی د کمشنر نا سو لوی وی د هغه گورنر او وی د گورنر نا سو لوی وی صدر او د صدر نا ورته د سر نا بس د پاک لوی نا په ساده سره نو درې ده نا نو خو قاعده تسلسل قاعده چې په وړاندې نو ورته وی د خدای نه څوک لوی نو هغه ورته وی د خدای نه لوی نو تر یو وی وی اعوذ بالله من الشیطان وی خدای به د ګناګاری نه وی دا پټواری ته راته دی نو هغه ورته پټواری څنګه د خدای نه لوی وی خدای به لازم کدار کړی چې دې در روکه چې خپل ځمکه صحیح نو محترم ورونو عرض میں کو رتا اس خدمت کی کہ اس نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہا سڑے پٹ پیدا کے پٹواری سے نہ پٹواری سے ایک گروم کو سے کو گروم کو ایک کر کر دا حکومت پر مولا پیدا کی نہ اگر ابھی اللہ سے فنکشن نہ کہیں وہ فرنٹ نہ راضی مشران دا حکومت سیگری خلق کو دین کی دار ہے اندہ پیر سے مونگا ادھر لے رہے صحیح ہے پیر سے خانہ کا مونگے ڈھوڑا کرے دا یار دې وړې چې د درو سو هلکه د مونږ کو مقصد وټ دی وکانو مستفسری مونږ ډېر پات ساري چې دې وګړو د نظر په لښته هغه ته کې ځان مو په دې مولا سره باندې او هر دور کې د حکومت د بدري کوي ځان د پاره سافرا پیدا کوي هغه بالکل داسې پاکانو بزرګان ښکاری او داسې باندې ناس دي سره موږ دې اوس دې ځاښ نه راځي دا په ګاو څه پتاه لګي چې او په دې ورته دا خو په پیرول باندې دا پیر سے کچھ دوی رہنا اس تو دا خو پیرول مانو دا حکومت کو ذمہ دارای مانے ناس تو عزیزانو دا عامت الناس یو خبر ہے کہ عامت الناس میں جدید تعلیم یافتا نا کہ دا یو خبر ہے کہ جمع جامع دا اتحان سارے بانے کی دا جامع خلق تے جمعوت پر دای بانے تاریخ ہے او پا قوم بانے ہم جمعوت تاریخ اور غواری او وہ چی اتحاد بانے کوئی او فلان ولی مولیانو به چې اتحاد باندې کوي نوې فکر باندې کوي ولی وي ځکه چې ایمار وغه هغه زمانه کې غیواد ایمار وغه نو بلا ډیر ایمو ټول مجتهدین ټول مجتهد امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ به قران دی یمن مدینه منوره مکه معظمه کې پادشاه مکه معظمه نه لاله امام مالک سره امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نه پات دی رئیس نه امام محمد ابن حسن شیبانی سره رحمۃ اللہ علیہ دا غنی فتح حنفی ویلا بیا د امام محمد ابن حسن رحمۃ اللہ علیہ اهلیه چې وفات شو د کور کې تنها او یواد شو د امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ عمر بوډای و هغه مې چې دا استاد کوم علمی کار کوي لیکل کوي کتاب کوي تدریس کوي خو دې په تنها ده دا تنهاواله یا تنهایی خو هم ادماوی صلاحیت چې دا مفروش کوي ځکه انسان خو فطری طور معاشرت کوي د گپ شپ غواړي نه وایي خبر
دے سر دماغ و سیل تازہ شی بل کلاس تا برابر شی نمو ترہ مرنو امام شافی رحمت اللہ علیہ وسلم چلتا استاد سیب تدیر روی تکلیف تے موری بڑھائے ہوئے او کنڈا وہ پلار تقا و فات آنا تو مور سر خبر ہو پہلے موری تی او قربانی نشک پڑے ناکر ورطوی جسو وی کزم آدھے استاد سر نے نکاہ ہو کرنا اور تے محمد دی عمر کی وہ نکاہ بیستا چی کم عمر تقریباً دبا سے میں استاد سے ہوں دے نتن واضح پوزیشن کی ہونا اگر واضح پوزیشن کے دے وہ اگر دینی اور علمی کار کئی نکابت یہ عمر گر میلاو شی بی تکلف صحیح او سڑی سر رتور نبی تکلف عمر گر سو کی لگتے ہیں دوائی او بی بی صاحبہ بی تکلف ہوں بھی خود تکلیف دے ہوں دے رہے چولو خلق و تفتر خصوک حال وی اور خصوک حال مورے کا طور سر نکاو کی اللہ تعالیٰ با دیر خیر تعالیٰ در کی دکھا دا علمی کار براوانی دا علمی کار براوانی ناغی ورطا ہے کہ دین او دا علم پا ہوارا با کسا فائدہ ہی نزدہ انکار نہ ہو یا پاکان خرپا ندے بیارا با استاز سے ابتروی ناغور کے محمد دی عمر کی نکاہ ہاں سب با دی عمر کے سوکنے کاو کی گوڑا سر گیا گوڑا بیقا انتظام دا جی مارکڑا خلق تیزم بیا کیا بینوں نے کہتا ہوا تو خبروں کی نابہاں کی یہ ہائیں مخ کی نکلیں گی ویدہ سوک دا انوردی دا زمان موڑ دا صحیح نمان برگوڑ تر پہلے امام شافی تیر رحمت اللہ علیہ من کاکاز بھی ہو تیرے بخور بھی ہے مو صحیح تیرے چاچی بھی ہے مو ناظرین عرض میں کوئی رتاز خدمت کی چوس دلہ مرزاو سے دے ڈیولپ نوچے دے ڈیولپ کے گروم کو ہے گروم کو ہے گروم کو ہے تو پٹواری سے بھی گروم کو ما داستر میں ہر حکومت کی طرح چلی کہ سید صلو رہے مو پدی وقت تو رب دیر کے ماما امام شافی رحمت اللہ علیہ فرمائی کہ امام محمد سے وفات شو نتب یاوی چھے دے مصر فقیر چھے دا دے امام ملک رحمت اللہ علیہ شاگرد دے علم حدیث کے مشہور امام دے کچھا نور رسول نیو روپے گو رہو کہ خود روپے غلط نہیں جزاک اللہ لیس ابن سعد امام لیس ابن سعد ویدل اوردم چندن لگے استفادہ وکا و جدے بکم عورت مانے میں تو کپورا سے دے امام لیس ابن سعد پا عورت دفن شروع و سا وزمانہ دے موٹر انو دے جیاد انو دے غریب بس سفر پیدل کری یا وکو اختلی یا اقربان سورتلی باہر دو میر دے تکلیف نہ بعد جدے قورا سے دو او چیر طرف دا خبر ورطا ملاش سورا بدے تکلیف شوئے دم دے دے و چاور تو وی چې د امام لیس ابن سعد د هغه مخطوطات شتا نو وی که د هغه وارثانو سره ما سوک میلاو کی چې زه د هغه مخطوطات وګورم ما یې ورته یې زوی سره به دې میلاو کړو دی زوی ته ورغی تعزیت ورته هم وکړو هغه ورته یې بالکل چې سوره مو درته غواړم چې درته وغواړم نو دې چې د هغه مخطوطات کتل بیا وروسته یو موقع باندې تبصره وکړه بیا اگر چې لږ کار یې کړو خو د هغه کوم اپروچ چې و ویک عدتا خدای دا سے شاگردان ورکڑے وے لگ امام ابو حنیفہ تے چور کڑو او امام مالک تے ورکڑیو نوے لے سے ابن سعد دا بد امام مالک نے لوی فقیر ہو اے وسو دا امام مالک نا لوی نمان تا مزدور تا پوسو کو وی جی سے کرے دے امام ابو حنیفہ دے امام مالک دے دوار دوار جو کہ شاگردان ورتا دا سے ملاو وے لگ امام ابو حنیفہ تا چی ملاو دی او لگا امام مالک تا چی ملاو دی نو قربانی تفریح اکڑا چی دے بد امام مالک نلوی فقیح ہو نو ادائی اولے میں چی دے بد امام ابو حنیفہ دے امام مالک نلوی فقیح ہو میں دے ابو حنیفہ نلوی فقیح کے دے نشی دا دا ممتنعات اس حقا دے محترم اور رہا ہاں سمات اس سر رہا ہے امام شافی دا ممتنع ہے تو امام شافی اور رہا تفریح ہاں دیدان آج میں کو استاد کرمت کی جو دا موقف رہے بڑھے پہ موقف پر القاضی دے لا مرفوع الى الشافعين دي هذه زعما عرض بقول الناس في مدقي في اس لقى دول حكمرانان راه ددغ حاكمان وتقاضا داوا چې په مختلف معاملات او ایشوز باندې زما د مزاج مطابق فتوا د ما ته دا مستند فقها را امام ابو حنیفه دا څه کوي
امام وظیفه ټول دنیا دی ورته ورکړی د حکمران د مزاج مطابق فتوا یې ورکړه او خو د قرآن سنت مطابق امام مالک داسې کول امام شافعي داسې کول احمد بن حنبل کول دې وجه نه امام وظیفه هغه والو ته غاړه کېښود امام مالک خپل لاس او پخته همت بلکې وویل نه امام شافعي رحمت الله علیه یمن کې گرفتار بیړه یې ورته واچول پپو کې زنجیرونه دي د حکومت کارندگان ورسره په سوردو را روان دي دا غریب ورسره پیدل را روان دي گرفتار په لاره د مانځه لپاره به سره پرانست چې د په مونږ کو بیا به ورته کوټونه واچول چې راځه او روایتو کې راځي چې د بغداد ته د یمن نه پیدل راوست په دې زنجیرونو کې او دا ټول خپل به مینه پیدا دي کونه به امام احمد ابن حنبل رحمت الله علیه هغه په جیل کې واچول روز انا به وردا لس کوڑے ور کوڑے یو عالم دے اغه وے زدی جیل خواته تیرے دم او دا اغه وقت چې امام احمد ته سزا میلا دے دا نه چې یو درام سره یو ټک आवाज بوش نه امام احمد ابن حنبل وے الله اکبر وے زدی جیل د دیوال نه بهر په جڑاو چې خدای دا دی امام سره سور زیات دی خو یو شی می ذهن کې چې دا امام احمد ابن حنبل دی ټک سره ان لله و انا الیه فکر داخل مصیبت تے انا للہ و انا الیہ راجعون دے وی اللہ اکبر تے دیا چی ملاقات میں سب سے ماجی پلانے رضا نے دبا سے مسئلہ ہوا خود دے سے حکمت تے جتا سو باہر گزار سر اللہ اکبر نا اگو وی وی دا حکمران زما سر اعصابی جن تے زما اعصاب ما دے ایسا کی زما دے ما بڑی نا زما اعصاب ما دے او ویزو چی کرا دا تقرار راکی نویزد انا لله ذکر نویم قصدن نویم حالانکہ سنت دا دا یہ تکلیف بانے سو ہوا ہے انا لله وہ ذکر نویم جدے خوشحالی بھی جدے را مصیبت محسوس ہے ذکر انا لله ہوئے او دے اس لئے کہ ما در اسٹیٹ تر سی جدے دا شے محسوس کی ہوئے جزا اللہ اکبر ہوا دو خدا عظمت روان لکم او خلیفہ تا پتہ ہو لگی اگر بے لئے لامات نہ دے لئے لاتے گو سکر دا اللہ دا کبریات جدے ہوئے دا موږ زه ته په دې څو کې نه راي تکبیر او دې نه تربا ولا وړي دې نه تربا ولا ها مونږ نبی دې ګر سره اي دې له موږ نه راي تکبیر نو مرګ ورو ته اوري ما دا خل کو مولا دې دې ګر باندې مې او دې خل کو دا عقیده و چې دا سړی کوم ته دا ستړي وای دا زمونږ د خیر د پاره وای صحیح ځکه دا سړی خو دا دې سړی په نفس باندې زبر ساتي مشہور نیڑمبی رس چه سار مونز ما اوکن ایدغا تناس کن تلاوت میں کو نیو کس راگ ما سر ایلاس میں رب السلام آئے وی نوم خوی ما مارو ایدر خو پیجنده پیجنده میں نا نیو ما دیو جی زمان نوم لانے دے ابو الحیسن نو وی ما ور تقوی او خلق چوی دیر ڈاکیے گئی ما دا باعترام خلق چوی دی سو زلی نا دای ور تقوی چی اڈاکو خلق چوی چی دیر ڈاکیے گئی دا پاکانو خلق ورا خبر ډیر مشکرم کله دا کو دا مشهور دی ټول دنیا وای خبر متواتر دی انکار کوم ممکن دی خبر دی متواتر دی والا نو ټول وای چې ابو الحسن دا ګورې نه ما در په ناله وته وی به ابا خلق چې وای چې هغه ډاکی کې یو او جزا غا ډاکوین اپ خپل یو او جزا غا ډاکوین نو امام سره د والے فرمایي به ماته او وی چې امام سره دا ڈاکا کبیرہ گناہ ہے زم مسلمان ہیں خدا کبیرہ گناہ ہے زپدی والے کوئی ہے او دا زما نہ ہم زل دے چیزے گرفتار تھا ما راولی روز انا تشل کوڑی راتے ہیں خودی ڈاکی پا حوالا زما استقامت دور مضبوط دے چیزے بارو دور بیا پکار تھا ویدئی مالا آساب ماتای چی توبہ ہو باسا بیا بڑاکی نکو ویدئی توبہ ہو باسا نوی دے چیزے رمائے کوئی رسول شن بیا میرے حاکی نوزا بیا بلر ڈاکا واجوا نو بیا را پس دې ګرځي او مې نيسي دې دا ناروا دي کبیره ګناه ده
خما د استقامت مظاهره کړی دا تر اوسه مې دا به اراده مې د پرې خودو ته خو زور نه پرې دا دې ځان پر رضا ته پرې خو ته مې زه توبه باسه مو نه یاته وینې بیا توبه نه باسه صحیح نه ماته چې امام سے زه د ګناه د پاره زور استقامت مظاهره کوم ته ګور الله د پاره دا غلې چې کمزوري در کې را نشي امام احمد وی کومه باندې کله سندغه د کیفیت داری شي وی اغل د خدای دیر اجر ورکی آغا سڑی ما کی استقامت پیدا کرے آغا دی استقامت درس را کرے دے نمو ترہ بولنو آس بے کور اتاس خدمت کی چی دلہ شے پیدا کر پتواری سے پتوارا قابل احترام کی آغا ناکار سڑے ہو آغا ناکار سڑے پیدا کر گروم کوئی اول ویدہ ملا سے ہم دے ویدہ غین آباد ویدہ مجتہد سے دے داغین آباد یہ میں دا مجتہد سے دے نو بے اخیر سے چیلی طور سے جدا اس پیغمبر سے دے دا خدا سے رو رو گروم کی جی اول سڑے لگے دی انگوان خلاف ابیا لگے دی انسان و خلاف پخبر بیاناتو کی ابیا داغین آباد فقی فتوی شروع کی نو چونکہ دا خلق و بے عقیدت پیدا دی دا ہندو مت او دا عیسائیت دا رب محوانا باندے نو خلق فتوی تا انگوان کی جی ما خورونا او زتار لوں کی ہوئے مانا نا آگا چا سو پورے پا ہندو مت لگی آئی دائی فیلڈ دی جب عیسائیت تک آئی نئی فیل دے جب کنا فتوہ شورو کیو ایزا مدر علوم تتا باز فرد ہے تو تا برے کو لگا تو مدر علوم تتا تا مفتی سے مناس دے اگر نو فتوہ غالم خوبا زمون دا پورتا نظری دا حالان کی دا خبر بلکل دیر اپا آسان ہے کانے پزین کی رہتے سم مرگونا توائن شکرانا دے ہندو میں تو دا عیسائیت پا آوارا مارے تقوز کی زورتا ہوں مارے ڈاکٹر سے بورا وان ڈاکٹر صاحب ذاکر نائک اورا دا داغ فیلڈ دے اپ دے والے پوری گی وے دے جی لوے عالم دے نو زور تو دے ہندو مت ہو دے عیسائیت پرت کے دے عالم دے ہندو مت پرت کے ہاں اللہ عیسائیت پرت کے دا ڈیر لوے عالم دے نا تے کوئی جی پر دینی مسلو کے میں نہ دا راج اخبر فل فیلڈ دی ادا کو میں سپیشلائزیشن دور دے دستر کو یو ڈاکٹر نہیں ہو تو مرے بڑا ڈاکٹر ائی صحیح دستر کو ڈاکٹر نہ سو تو مرے دے پارن دے تے مرے مرے کم چشمے ہو لگا نو دا ہر چا زان زان لا بل دا ہر شے و دا ہر کار دا پارا زائی گی اب مولا عبداللہ سے پل یو کرام کی ویلی دی پیو خیاران کل گڑی گی دی بودا را بید پل ازائی انا کبھی خبر آ او دا ہر شے و دا ہر کار دا پارا زائی گی اسور دا غم پسائی کے نوائی سندرہ مونگا دا غم پسائی کے سندرہ شروع کو نو خڑے با انجینئری او مو ورتون رتا مولا اپریشن ہوتا اگا انجینئر سرا چکم اللو یا اغرادا او اغلو سرکت دے کہ اغلو پاگی اپریشن شروع کو مازویر بلی جنازی دے مانگا مازویر دام زمان سپخن دمان دو وقت دے ما پخیال دا خبر کافی وی انشاءاللہ یا زندہ صحبت باقی تو دا غسڑی بروم کو آخرانی خبر آتا تردی چی نبوت تے ورسو بس صرف دا یو کاری پہ کو نور دا غی نبی سر ستان لکو یا نبوت سر ستان لکو بس دا یو کاری پہ کو چھتا نبی شے نتا بڑن گوی جہاد منسوخ کے سبا شے جہاد کو منسوخ کے نمون گوی دا جہاد دا منسوخ کو لو مخ کے مخ کی نمون دے سنتا ہو نمارا خاصی دا او قبل از وقت سنت کے داو کافی ہو دے قبل از وقت سنت کے نجبت قبل از وقت سنت کے نبتا ہو تین پیر سے کہا فقیر مفیر کارو نہ فقیر مفیر کارو نہ کو نحس میں کو رتاس خدمت کی تیرا غیاتین و قارب سے گئلو یا الذین آمنو لا تکونو کل الذین آغاو موسیٰ فبرعہ اللہ مما قالو تکتا یہودیان کے رجیبا خلقا دے موسیٰ علیہ السلام دے پیغمبرین انکار مو کرے ویسکال موسیٰ علیہ قومی یا قومی لمت اذون لي وقد تعلمون نبي رسول الله تاس پتی کوئی اہم یہ ہو وے اسلام وا کی دم دے ساتھ اللہ پیغمبر دے او بیا خدا نو بے خوبا سا خود مو کد لا سا نہ خطا کوئی جو صبر تکلیف را کول شین دا کوئی یو خدا چے پر جہالت والے سارے چاہتا ایزا کئی بل دا چے فضیل دے دے رہے نو تے یا قوم لمت اذون لي وقد تعلمون اني رسول الله اليكم فلما زاغوا الله فرمائے چے دا رے پشان نکی
لا يا الذين امنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.